دردونه د خپل قام درته ناری وهی پجار دردونه د خپل قام درته ناری وهی پجار دردونه د خپل قام درته ناری وهی پجار اے پاس کنه یار او را جوړ کړه په علم او هنر اسمان تلار ډیر ښه د خوب شبیدا واه او کامونه چار چاپیرا محنت کوي له خیره او غلطۍ نکړي په هیره نړۍ کې شو برسیره زخمونه د وطن ګنډي د زغم په نری تار هیڅ نه کوي تلوار ډیر ښه ډیر ښه او چې هر چرته ډبیږو جړیږو او زوریږو هر چا ته راپرزیږو نه مړیږو نه رغیږو دا ځکه چې نظام مو د وطن د ډیر بیمار وګړي په دار او قامونه د دنیا ځي په ډول او په سرنا ځي د یو بل په سلا ځي په لوري د خلا ځي قامونه د دنیا ځي په ډول او په سرنا ځي د یو بل په سلا ځي په لوري د خلا ځي پښتونه نه پوهېږم ته څه ته یې ایسار ډېر ښه ډېر ښکلی ډېر ښکلی او اخیری بند چې زما خوږ انوره د مینې نغمګره اے دلته خو د سره دلیل شته نه خبره دا بیا وایي زما خوږ انوره د مینې نغمګره اے دلته خو د سره دلیل شته نه خبره ډېر ښه نه ټک شته د نه ټنګ شته نه ساکي او نه خمار بیا څه کې په دې ښه ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه.